सूरह अल-क़सस, क़सस के मतलब किससे? मौज़ूआत सूरत द काफिरानो द शुबू और द एतराज़ात व जवाब। द मूसा अलैहिस्सलाम द किसी पसमन की कि अल्लाह को हलाकई न को आग चाहे हलाकी से पप्पले पाल दे। फिरौन ने कहा कि सरद हुकूमत तो मूसा बाने मूसा पाल रहे जाओ फिरौन। नंबर 2 नबुवत कि अल्लाह चाला वर्कई दागे द पारा अरेंजमेंट्स और प्रिपरेशन नहीं कि कॉन्वोकेशन बची। मूसा अलैहिस्सलाम सहाबा के रवान हो तो रिश्ते गस्ते पैगंबरी वक्त मिला उसका। नंबर 3 कि सोच अल्लाह पर एतमाद उतरी थी, अगर तेरा खल्क तो जरूरत नहीं, अगर अल्लाह पर एतमाद पर यवाद जान तो जुल्म खिलाफ हो सकती। नंबर 4 दा खलक काना द मूसा अलैहिस्सलाम द मोजज़ात पर शान मोजज़े वाली और फिरौनियान के मोजज़े और न मन अंजाम सशर। ब्या अहले मक्का होता अल्लाह ताला दा मैसेज वर्क कि बाहर न खलक राजी दे पैगंबर बानी ईमान राड़ी और तासो मक्का के ना से ईमान न महरूमी। आखिर तो सूरत की ला तस्किरा कि दई असली मसला दारा कि कभी पैगंबर बाने ईमान रावड़ो नो दुनियावी हैसियत तो खत्म है। खबर वो द फनाटिक कैसा है द फनाटिक द उस गिरी प्रेम मुझे पटकी हुआ लो जमात के नाम की हैसियत मुखरा की अल्लाह ताला देवाने तफसीली बहस चलता हुआ मंगा में शो चले असल माना अल्लाह तमालूम अरे मुकद्दहा तो असल माना अल्लाह तमालूम मंगा से तावील शो बनी तय्यबातुल अखबार शाइस्ता खबरुना तय्यबातुल अखबार शाइस्ता खबरुना सीन सलीमतुल आसार महफूज आसार महफूज अलामात मीम मुजीलतुल आसार एक्सक्यूज खत्म होंगी। तय्यबातुल अखबार शाइस्ता खबरुना सीन सरीहतुल आसार फौरी तौर असर का उनकी ऐसे निशाना कि पूरी तो असर कई कसड़े पैया दिल दिमाग बाने वाली न दे कुरान दे खबर रसूल महरूमी की ना खुदर सफा वाली सवाई खुदर सफा नहीं दिया कुरान के बारे में चलता है दे असर लगे कि कल्ब दिमाग बहुत सफा के सही दे मसला क्या रखे कि कल्ब दिमाग जो होता हाफिज दे राजीव खबर करेगा। अच्छा हम हाफिज शेराजी कि उरूज़ हज़रत कुरान काबा का बरंदाज उरूज़ हज़रत कुरान काबा का बरंदाज तो पता कल चलो सही उसको हया दुनिया न खत्म शरण नवया नहीं दो हल्कुना हया खत्म शरण
پخوا به ناوې ډېر په مشکله مخ کار کوه، درې ورځې به پټ مخ ناسته وه، او چې ورته مخ مطالبه وکړه پیسې به ورکولې. داسې ورته نه بګار ته نه دي کتلي، د امریکې به سوا دي دا خو دغسې مسله یې بس دغسې پټه او پرته وه، درې ورځې چا به مخ نه صحیح د مخ کتو به بیا ډېر ډېر درخواست به کېده صحیح. یا کم از کم په ایران کې یو شپه یو ورځ به د هغې مخ چا نه ښکاره، د هغې پرده و پرده وه. صحیح دې وجې په ایران کې یو ځل یو مشاعره کېده، څه کېده؟ یو مشاعره، نو ته دا کیسټ دې باندې که نه بیچ اگر مانس شبے مانس شبے دیگر نمے مانس مانا ہے دار چکر پاتی کی گی نیوش پا پاتی کی پگیون شو گیا نپاتی اگر مانس شبے مانس شبے دیگر نمے مانس میں یو شاعر نہ ہے ناغذ ہوئے سیف اللہ خان دا دیر رومانٹک شیر نہیں وی ہلال عید جو آبروئے عادل پر نمیمان دا اختر دا دنبائش پی سپوڑمائی دا زماد محبوب دا روزو پرشان باریک نپاتی کی اگر مانت شبے مانت شبے دیگر نمیمانت دا آئی ضرور روزو پرشان دا صرف یوش پاتی پدوش پاکتا شوی یعنی مانا ہے زماد اشنا روزو دا سلی جدا قامشن دا عید ہلال دے ہلال عید ہلال عید جو ابروئے عادل پر نمی مانت اگر مانت شب مانت شب دیگر نمی مانت صحیح ندرم شاید آلے ناغدرم شاید تو ہوئی غلط مسلمان سرے ہوئی وی مسافر در سرائے کارواں اکثر نمی مانت اگر مانت شب مانت شب دیگر نمی مانت وی مسافر دلارے پسرائے کی دیر نہ پاتی کی گی پر پاتی کی یوش پا پاتی شو بدماش پر پاتی کی مسافر در سرائے کارواں اکثر نمی مانت اگر مانت شب مانت شب دیگر نمی مانت ندریم راہ ہاں وی زنی زیباو بے شوہر بے روشی در نمی مانت شایسته خبر چې به خاوند دی دا د کور نه بهر محفوظ نه پاتې کیږي اگر مانس شب بانت شب دیگر نمی زنی زیباو بے شوہر بیرونی در نمی مانت اگر مانس شب بانت شب دیگر نمی مانت مسلورم چې داغه پټول ورته ورته ناغسوي وی حجاب نو عروسا پر در شوہر نمی مانت اگر مانت شب مانت شب دیگر نمی مانت وی دنوی ناوی داغی دا بدن پردا یک باتی کی بس کوئی نو یوڑ پا باتی شو بدنش پاتی نسبت ہوتا گئی دا چی دا ایرانیان هم کلچرو چی کم از کم یوڑ پا ورد بداغی نقاب او حجاب محفوظ ہو صحیح شو نو حافظ دغه بطور استعاره استعمال کړی دی قرآن ته ناوی ویل او ناوی په نقاب او حجاب صحیح اوس مخ چاته ښکاره کوي عام خلکو نه ښکاره کوي خپلوانو ته ورته وایي تاسو قرندار وایي او بل ته اندرور وایي که نه وایي د خاوند کور چې ته څه وایي اندرور وایي نو چې هغه ورراشي وایي زه خو د اندرور یم که نه مخ راته ښکاره کړه یعنې سر براتان څه ووایي صحیح نو عامو خلکو ته نه ښکاره کوي سرشته پیدا کوي بنده ورسره خاوند سره سرشته پیدا کوي بیا ورته مخ ښکاره کوي نو حافظ هم وایي کہ عروض حضرت قرآن کعبہ کا براندازن دو قرآن دا ناوی آغا دا اختلا پردل لکی مخ کارا کئی
چو دارالملک ایمان را مجرد بین دزغوغا چی دا دا ایمان کم دار سلطنت دا زڑو چی دا دا دنیا دا خس خاشاک و دا گن پاکر دا ملاوشن اللہ و دا قرآن دا دار کئی اس پتہ ہو لگے دا چی آقا برتا قرآن اپیل کئی جزو صفائی چلو سی صفائی دعا سین میم دعا طیبات الاخبار خبریں دیر شایستہ دی تم سوائے سے اطلاقات نہیں کرنا تین سریعت الاثار داس کتاب دے سریعت الاثار داس سنجی چھے اثر دیر پوری دے اثر دیر پوری دے یو بزرگ پیشے داغنوں کے فضیل ابن عیاض سنا میں فضیل ابن عیاض دا امام سے شاگرد دے دیر ولی اللہ دے ڈاکو لار وانا جناز کی قافلی دنشی دیر دے صحیح کسان و صحیح بس رازان ٹوپکے ہو ندا سے ٹوپکے ہو چھپا لار قافلی بن کے دے لار شابش ہوگا ویل تر فضیل ابن عیاض و عمل گری ناس کی یو عالم یو آغوی زبا قافلہ پتا عالم ہوتا سوار دل خدا بدا آغا نبی سوک سے ہو گئے آغا سر جامع سڑی نو بس صحیح نبی شغال آقی تور گردیش نو تلاوت شروع جیسے کم در فضیل ابن عیاض و زبر گری ناس آغا دا اتفاقا دا آیت ہوئی و تلاوت کہ الم یعن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق معنی ہے الم یعن للذین آمنوا آیا وقت دراغل آجال پارا چکل میں ویلدا ایمان راوڑے تھے لا تبو ساری بان وقت دراغل ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ چی دخدائی آسرات دزول رکھی وما نزل من الحق او قرآن ترا چی اللہ نازل کرده چی زڑی اڑلتی گئی وصلا بس چی دا آیت ہوئی فضیل ابن عیاض یو اللہ چرا گا او پس مکہ پری وقت انکانشیس صحیح ان مرگت دی اغن رہتا چی قافلہ پری دا ہم مولی سے بیار ورسا کی ناسنا قافلہ پری تاس انتظار ہو گئی خبر ہو لگی دا تیر بہادف سو لگی دا تیر بہادف اور چکل ہوش کی شب پہ مولی سے آیت سنگو لے علم یعن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق مسلمانانو باندې راځه اوس وخت دی راغلی چې خدای نو کړي کله به یې وشي صحیح هغه یې ما باندې وخت راغلی په ما اوس چا طرف ورکړي چې زما اصلاح وکړي ورته کوفې ته وځي چاته وځي کوفې ته وځي اهل الله ناس ته امام ابو حنیفه رحمت اللہ علیہ فضیل ابن عیاض نمر لوی ولی اللہ سبحان اللہ سیدہ اولیاء و سردارانو کی دارا نام دا نظرت ہے قرآنی آیت وہ لگی داخلہ ریاض سے کمتا ہے طواسین میم طوا طیبات الاخبار خبرنے دیر شائستہ دیر سین سریعت الاخبار اثرنے دیر تیز دی میم مزیلت الآثار ایکسکیوزز و عذرنا ختم عذرنا عذر نپری ایکسکیوز جا نپری لگا چیز کلیر کئی ایکسکیوز کو آغاز آئی جس سے امبیگوٹی بھی خبر ہے کہ قرآن جس میں امبیگوٹی پلی نا صحیح تلک آیات الکتاب المبین تا آیتنا دا کتاب المبین نما تاستویلی کی طرح صورت پہ ابتدا کی لفظ کتاب راشی نو پتہ ہو لگے دا چیزا دو صورت اکثر مضامین و سابقہ کتابوں کے ہم ذکر کی اور کہ لفظ قرآن ناشی نو پیا پتہ ہو لگے دا چیزا دا صورت مضامین دا قرآن خاصا دا اور چکلا الکتاب پسی الحکیم راشی تلک آیات الکتاب الحکیم نو اللہ صورت کی عقلی دلائل دی عقلی دلائل میں کائنات تو گورا کائنات نظام تو گورا سکور تو گورا سپرمائے تو گورا بادل تو گورا بلیاد تو گورا زمکے نے کرنے دو تو گورا انسان پیدا کر دو تو گورا عقلی دلائل ہے صحیح اور شکل لفظ مبین راشی نبی آپ کی نقلی دلائل بھی اللہ تعالیٰ سابق و مطلوب کسے ذکر کہی
نو دلته وی تلک آیات کتاب مبین لفظ کتاب وی چې دا سابقه کتابونو کې هم دا واقعات ذکرو او مبین وی چې کسی دې صورت کې څه او د کسی په زمن کې الله میسج ورکړي کیسه نه بیان الله څه کیسه کوو نه هغه څه میسج ورکړي تلک آیات کتاب مبین نتلو علیکا منگلولو تاتا من نبی موسیٰ قصد موسیٰ و دا فرعون بالحق و تفصیل سر لقوم آقوم دپارا یؤمنون چیمان رانی ان فرعون یقینا فرعون غلا فی الارض دا غلا یحلو مانا چی سڑے زان دیر لوڑ گوڑی سڑے زان دیر لوڑ گوڑی متکبر ان فرعون یقینا فرعون غلا دیر متکبر شو فی الارض بزما کی او سیکر دو متکبرینو ہمیشہ کار دائی انگریزان یو مقولہ دا ڈیوائیڈ اینڈ رول ڈیوائیڈ اینڈ رول خلق تقسیم گیا تو حکومت کوا کہ خلق یونائٹڈ سکتا تو حکومت نہیں کرے صحیح ڈیوائیڈ رول حکمر آنا سکے ڈیوائیڈ اینڈ رول فرعون ہم دا فرعونی فلسفہ دا وجعل آلها شیعا ادکر دولو آل دا دیز مکے شیعا پا گروپونوں کے کلاسی دی جوڑ کریو گریڈ دی جوڑ کریو ایلیٹس سب ایلیٹس ریپرزنٹیٹیوز have nots جعل آلها شیعا من ورطو طبقاتی نظام صحیح ورطا طبقات نامیشہ ڈکٹیٹر طبقاتی نظام دیولا گئی ڈکٹیٹر میں سکتے طبقاتی نظام ڈیولپ کئی نیچر ریسورسز اور دا مملکت دا خزانے حق دا اخبر خاص سپورٹران لور کری عام خلق اگئی لکر بناور جون کی رہی ایتا روڑا ہمارا نملائی گی نملائی گی نو بس ای ٹول عورت او عام خلق کی ہوگی دیر پارا ساتھلی چرئی سار پاسی او من ڈوئی ذکر ای سر وقت کیوں کینی یا پس سیاست خبری کئی جیسے کئی بیا په سیاست خبرې کوي چې د سره څه کوو دا گورنر سره څه کوو دا میر سره څه کوو دا پریزیډنټ سره څه کوو دا څه کوو دا څه کوو نو بس دا چکر کې اچولي ای غریبانه په دې فکر کې بل سره څه کوو بالله بالله تیل بس کوو بندګار خپل میډیکل انشورنس سره کوي نه خلک دې اوس د سیاست سره خلک ټول د بیرونو په غږ ټول دنیا کې دا چکر روان دی دا سیستم د چاره د فرعون ان فرعون غلا فی الارض یقینا فرعون دا طاغیو او طاغیو فی الارض بزما کی سرکش وجعل آلها شیعا دا گردول آل دا دیزمکی شیعا پا گروپونو کی یستضعف طائفتا منهم کمزوری کولے یو ڈلد دوینا چی دا کمی طبقینا جانا دا کمی طبقینا دا کودتا یرکی دسا یرکی دا کودتا نغیب کمزوری کے معاشی اعتبار سرا سب کیا ورطا معاشی اعتبار بانے دے کمزوری کے چی آغای ملک پریدی بل ملک تلاشی مزدوری لپار آیا کہ ٹوڑا کو بس گرائے بانے اختا ہے غریبان ٹوڑا سکے بس گری کئی لیکن آئی پخیٹا مڑی گی آئی بیا کودتا کئی صحیح آئی بیا سکے باغی کی انقلاب ہو گئی صحیح کو ڈیٹا تھا دائی پختو کی کودتا ہوئی کو ڈیٹا انگریزی کو کو ڈیٹا ہوئی دائی پختو کڑے دا انگریزی یستضعف طائفة منهم کمزور کولے طائفة یوڈر منهم ددوینا یذبح ابناهم ذبح کول بے زوانان ددوی فکر زوانان نا خطر ہے خطر جانے زوانان کوئی فنگر پرنٹس لاغ لے ہر آغا چاچی لشپاڑ سو اور پینزو سگر تو ہو گیا سکی صحیح کلشپاڑ سر اللہ دی اوی پتی خبر کوئی گی نا پینزو سر اتنا جبان دی اگول اس پتیوں پر پسستان بڑے صحیح یذبح ابناهم ذبح کول بے زوانان ندوی ویستحیی نساء مجوندے بے پری خودی خضر دوی انہو کانا من المفسدین یقیناً ودے دا مفسدان سکا ونرید اس اللہ وی چہاں تدبیر کند بندہ تقدیر دند خندہ تا خود دا تدبیرو تا در تدبیرو تا اللہ تقدیر برسو اللہ وی زمان تقدیر داو چی دا ڈاؤن ٹراڈن سو دا ڈاؤن ٹراڈن
دا زپلی شوي خلک، تاسو لفظ زپلی وایي، دغه زپلی شوي خلک چې دا راوچت کې موضوع باندې انقلاب کوي. ونريد من اراده کولا ان نمنا چې احسان کو علی الذین کسانو باندې استضعفوا فی الارض چې هغه کمزور کړي شوي دي پسما کې، ونجعلهم ائمه او ګرځو دوی ائمه پیشوایان لیډران سرداران، ونجعلهم الوارثین او ګرځو دوی وارثان د ملکیت د فرعونیانو، ونمکن لهم فی الارض اچ قدرت ورکدوی لا پزما کے ونوری فرعون ادا چوکو فرعون تا حامان تا وجنود اوغادا غی اسکرو تا منهم تدغی زبرو خلقو دا طرف نما شیکانو یخبرون چی داغین دوی سال بچکولو انقلاب پیوں دو خلق رولی موس اللہ تعالیٰ وی چکا دا سوکو بنی اسرائیل دا ڈاؤن ٹراڈر سوکو بنی اسرائیل. اوس فرعون دا شکول چې د بنی اسرائیل ځوانان هم مړول، بلکې هر میل پرسن چې به پیدا شو هغه به هغه وخت ذبح کړو. د دې په سبب یې شیطانې جلبوي، یو مصیبت جوړ شي. واوحینا الی ام موسی، امونږ وایو کړه مور د موسی علیه السلام ته. وحی معنا انسپایر نه کړه دا وحی معنا انسپایر، ځکه د وحی لغوي معنا د انسپایریشن، د وحی لغوي معنا ده نو دینه وحی دی وحی نه هغه وحی نه ده راکم چې پیغمبر ته کیږي. الله تعالی د وحی نسبت کړه شیطان ته کوي، وان الشیاطین لیوحون الی اولیاءهم، شیطانان خپل دوستانو ته وحی کوي. نو د وحی معنا د وسپاین ده وسوسه سورته وسوسه ورته. الله تعالی وای واوحى ربک الی النحل هنی بی څه مچای چې د شاد او مچای دا الله تعالی وحی کړی دا، یعنی نیچرلی انسپایر کړی دا. نیچرلی څه کړی دا؟ انسپایر کړی دا. ان تخیلی من الجبال بیوتا، چې خپل حیب جوړو په غرو کې، ومن الشجر په ونو کې، ومما یعرشون او په هغه انګورانو کې یا هغه ډبو کې چې داخله کې تعالی جوړي. نو دا ګور الله تعالی انسپایر کړی دا. نو بس دا هغه حیب چې په غره کې چرته په ونه کې یا بیا پس کې هغه پکسو کې. ثم کلی من کل الثمرات، او بیا د هر قسمه میوونه ګلان رس راغله. صحیح فصل کی سبل ربک ذللا، او چې کومه لارې باندې ځي هغه به الله تعالی تاسو دا ذکر الله به دا سنس لګولې وي لکه لري بوله او ته پرېدا د خپل حیث ځای صحیح فصل کی لکه هغه سنسر کار کوي، هغه څه سنسر کار کوي. الله تعالی دا سنسر تذکر او فصل کی سبل ربک ذللا یخرج من بطونه شراب مختلف الوان. اللہ تعالیٰ فرمائی کہ وګوره مچای مختلفی، کلائمیٹ مختلفی، فروٹ مختلفی، آب و هوا مختلفی، لہذا تاسو د مختلف انواع هنی دا غیر خېټه نه پرووایډ کو. یخرج من بطونه شراب مختلف الوانه فيه شفاء للناس، شفاء کې د انسانانو لپاره د بنا ډیرو امراض شفاء ده، د بنا ډیرو امراض شفاء. نو نیچرل هنی اوس خو هنی هم ارتفیشل د سنتیټیک صحیح ده. نو نیچرل هنی جیوی دا غیر ټیسټ هم مزیداری، دا غیر اثر هم مزیداری. صحیح. نو تو فریجان نیچرل هنی کله کله خوري نه دا شیرشاه ما څه دی نیچرل هنی ته ماده نه ځه شیرشاه مضروبة ضيق انا لازم هنيجي بهترين شيء او كان ده بدي ستورو كتجي او دور غټ تیم بدل سکی نو ته وایې چې خدای دې نه پسې شکر یا شربت ملي په لا بقوا او دا خلاص دې دګینه کې ایوه نری کې چې نه چرهن نه لیکلي په ایز نه چرهن یہ اللہ نے ایز داسې پر کومه دي کړی په نظر نه ستاره صحیح خو لیکلی یي سکول نشي لیکلی سکول نشي ته لیکلی ایز نه چرهن نو پته ولګي چې دنیا ټوله منافقت شو کنه تا په دې باندې تر راشي صحیح نو ته چیک نه لري کوي نو ما هم کار
ابوټه سایډ لګوره یا سبحان الله هغه دومره خط لیکلي په لري د خط یې ته لوستم نشي خو کله د کتو په اندازه غوړي کې د ټول دیوال کې لګي It's a fine print. سره Fine print. فاین هغه فاین دی فاین خو دې ته وایي چې کوي او په نظر د دې لپاره په مخاطبه سره خپل ځان دي کانټراکټ او نو هغه کانټراکټ کنه نو هغه ټول چا سره ټایم دی چې مخاطبات سبا ګوري او بیا باغه خلک سره د کلمې د وینا وخت د په صورت کې دا وګوري دا خاصه خپل غاښه سمسي اصلي وایي دا معنا وایي الله اګه چې عزت د سکن په عذاب اخته د دې وجه زاړو دا د قسمه میل دی دلته ډېر ذکر راځي مسجدم بلاشه دا دی نو بس دغه اجرام مستو مې وګورل دې کې دلی کې نه چې کومه دې شته دا امریکا ده الفقره دې چې لور کې راځي پیسې دا ډېر بل ځامن اصل دبا سره وګړي ته ډېر د بدای نو سوای دا زموږ یو لږه غونې عزیز دی نو دا سٹور دی د میډیکل سٹور دی صحیح نو هغه ډېر لاګي خبرو ډېر تیز دی هغه زموږ یو بل عزیز متعلق تاسو کوی هغه ډېر چینجن ولري چې کله څه دوايي وایي زور کوي چې ورته چې دې شل روپۍ شوی نه راځه خو باندې کې شل روپۍ شي نه بس په لګیا به زوم تان شو نو تاسو الله سره کړه صحیح نو وی یو راز د شل روپو دوايي ورته پینځه باندې راکړه شل روپو دوايي به ما ته دې کې ولې مو 3 روپۍ کړې صحیح شو نو دا د شرکت چې نه بس دې کوم څه ګټي دې مېل کې ونريد أن نمنا أمون آيات الأرض چې احسان کو عدل الذین کسانو باندې استضعفوا فی الارض چې هغه کمزور ګرځول شوی دي پسما کې ونجعلهم اچجو بدوی ائمه لیدران او پیشوایان او ګرځول وارثان او مالکان ونمکن لهم چې قدرت ورکو دوی له الارض پسما کې ونری فرعون اچو خیر فرعون تا حامان تا وجنودهما الاشکر دې دوانو تا منهم دا غریب خلقو دا طرف نما شیکانو یخضرون چی دوی داغین حضر و خطر کولا ظالمت کو نوز موسیٰ علیہ السلام مو اغیس دا بچے پیدا شای خدای اس خوبت فرعون انٹیلیجنس رش ای با تارو چک بے کو کرنے بے چک کوئی بس ماشون با بیلاو چک بے کو بو بیتا لام بے اللہ تعالی وشدار موسیٰ علیہ السلام مور ما انسپائر وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ مُنْگَ إِلْحَامُكُ سوئی بتا الہام مُنْگَ إِلْحَامُكُ اد الہام مانا دا خیر خبرہ دا مسلمان زرکی اچول بلا واسطہ دا خیر خبرہ دا مسلمان زرکی اچول بلا واسطہ یعنی میں اس کی واسطہ نہیں اللہ ڈائریکٹ یو خبرہ اللہ انجیکٹ کی اللہ ڈائریکٹ یو خبرہ انجیکٹ کی نو دا اوس کله الله تعالی دغه سه عام مسلمان ته کله کوي فار ټایم بی او بعد وکړه دا مهنت غواړي نو چې څومره ورته پاشي حیثیت راډار شي حیثیت د شي راډار شي راډار فلایټ راځي کنه راځي صحیح نو دا راډار چې دا بیا غایب خبر راځي دا به انسپایر شي مخکې ورته اطلاع ملو شي دا به شو مخکې ورته اطلاع ملو شي چې بدیل راځه صحیح دوی خطر ده وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ مُنْگَ إِلْحَامُكُ مُوسَىٰ تا ان ارضعیه چې دل پای ورکا فیضا خفت علیه چې کلی ریگی دبان فال کے نو دیوا چوا فی الیم پدریاب کی ولا تخافی یریگم پزان بانے ولا تحضنی فکر مندکیگم دی بچی متعلق نو پزان دی دا یارو چه خدای کی چاولی دا اکدا خلقو تا معلوم شو چې دی خپل نوزایده بچه او بوتا والا کرده خلق بماتوی دا مور قاتل دا دا مور سره بچه پخپره مرکو یوا او کد ما سوک نووینی خدا بچه سمندر یا دریا او داغی او بو
دا د حفاظت ضمانت خو نه دی، دا خو هلاکت دی. نو بچی فکر نو الله تعالی ورته ولا تخافي فزان مې یریږي چاته باندې پته دی په دې بچو مې یریږي زبې محفوظ کوو. ان راتو الیکی منگا واپس کون کیو ددی بچتا دا وجاہدو گردون کیو ددو من المرسلین پیغمبرانو سرخا نو بس دے یو صندوق یو باکس رواست او پکی نماشم کی خود صحیح او نو موسیٰ علیہ السلام خود ددی گروہ داغی نامدہ کلسوم ناغیزان سر رواستا دے رازا نو بس دریاب کیا صندوق ورواچو ادي پورته ولوي وېتدا سل زوا پسم او تدا چې په یو سايد روانه یا او چې خلک د تکل ګوري نو بیا په صندوق ته مګوره صحیح ځکه خلک ته بیا کلو ملو شي چې دا صندوق لکه چې دی ورته لري صحیح او چې خلک تا ته ګوري نو ته بیا صندوق باندې نظر سره صندوق ټیک روان دی د دې غنا صحیح نو دا روان فَالْتَقَطَهُ آلُ فِرْعَوْنَ فَصْرَا پورتک دی بچیدا آل فرعون لیکون لهم انجام کاردا جشدوی دپارا غدوان دشمن وحضنا اغم. نو بس موسیٰ علیہ السلام خلدی یواز دشمن نو ارزوی دپارا درد سر ذکر فرعون بصحاب سنگ خپل کیسل تراغے خپل سنگ ارگ دا چه ارگ تا بسنگ راغے آفشنی وکی ناستو نو بس دے ولا ناستو چه موسیٰ علیہ السلام براو رسیدا صحیح اضرب عصوابا او حرمین السلام بوزرو حرام ورسیده اب دیکھے مسئلہ کینا تسرو فکر دوز بابا بیارش اس بابا صحیح او بیا کیا منی کولے انشد فکر نصر خلاص کی عصوابا نو خو عصوان کو خود خواهی قمر کچا منی کو نخدا غصر کو بس غلط بکتے ورزویا از بکت کول خلق وٹولو من نکنا نو پس یسکه به آل روان نو دا آرمی او دا رینجرز او دا ملیشیا او دا پولیس او دا ټول ګولر دا ورته هغه بیا راځي هغه بیا راځي لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم. ان فرعون یقینا فرعون حامان نو دا حامان د صدر اعظم حامان صدر اعظم وجه د وزیر اعظم په صدر اعظم وشکار دی صدر تا رئیس جمهور دی صدر تا رئیس جمهور او وزیر اعظم تا صدر اعظم. ان فرعون یقینا فرعون وهامان وجنودهما الاشکر دی دوالو کانو خافین ودی خطاکا وقالت امرات فرعون او خود فرعون اس دی صندوق کلاو دیکھا دور شائستہ بچے پیغمبر دا زمانے پر زمانے ٹولنا شائستہ بندائی دا پیغمبر دا شائست سب مقابلہ نشی بولے او دا فرعون خدا وڈی رہنے کا خدا پاک بات آدھا خدا شاندار ہے لیکن دا اس وعدہ کو کڑو خورد مردمی خواہش نو دا وعدہ کڑو دا مردمی خواہش تجھے خدا خدا دا خدا سننا ٹھیک اولاد نا بعض اوقات خدا سے بھی جس پرم سے دا بچی پیدا کر نور بابا خواہش بھی ټول معاملہ روان ہے صرف بچے پیدا کی نہ دوسرے کا کیا ہوتا صحیح جدا سے نام عني وقالت امرأة فرعون صدق فرعون قرة عين قرة عربی کی دیتا مخنث ہوئی صحیح ہوئی جدا ہوئی سڑے فضولے صحیح ہوئی مونږ ته فضولې وایو نرشدې خدا سے دو قسم شی دي یو ته خنثا وایي یو ته مؤنث وایي خنثا چې نو نیچرلی هغه سره دواړه عادي دي صحیح د بلوغ نه بعد هم دا دواړه تفاصیل موجود دي هم د نارینه والی او هم د ښځې والی صحیح او ایون د دواړو لارو نه هغه مجاز کوي نه هغې ته خنثا وایي څه ورته خنثا مشکل یو مخنث وي چې وي سړی خو دا خویونه ټول د ښځې نو دې ته څه وایي دې ته سړی وایي یو ته وایي انګریزي کې هرمافروډایټ او بل ته وایي ټرانسویسټایټ یو ته هرمافروډایټ وایي او بل ته وایي ټرانسویسټایټ سو اینی هاو نو دا خو داسې نرشدی هم نو یعنې دغه نرشدی چې وي نو حرکات د ښځو غوندې خو نور هغه تقاضي مقاضي وي نه دی خو داسې و چې دغه تقاضا هم نه وه صحیح
وقالت امرأة فرعون خذل فرعون قرة عین چې دا بچی اخوال دسترګې د زمانه پاره دا محاوره ده یعنی د خوشاله سبب دی سترګې ور پیږي ولکاو تا د پاره لا تقتلوا قتلوی مده عسى ان ينفعنا ممکن ده چې دا معصوم ته خیر راکړي او نتخذه ولدا یاونی سوده په بچی باندې وهم لا يشعرون او دې دا احساس نکید چې دا مصیبت موږ لپاره دغه بچی دی اوس دې ما د موسی علیه السلام مور کور تراله فکر کوي چې دا سمشي وعصمه فؤاد من موسى وقلت زدمور د موسی علیہ السلام فارغا بصبر فارغا معنا یعنی دغه انسپایریشن کوي وو الله تعالی انسپایر کړو چې بچي سکیږي نه خو با په دې خبر په انتظار کې وو سکیږي نه انجام به سکیږي نه انجام یې څه شي یعنی په سارا کې پروتین کسو به چتای که څنګه دې د وجه په صبر وکړو امکانت یقینا دانش دیوا لطفتی بیچ اظهارو کی دے بچی چ او زما یو بچی په سمندر کې لګي دوره به صبر شو لولا عربتنا کچره مونږ تړون نور او استحلاقا بیا پزد دی باندې یعنی کې استقامت او سټیبلیټی منور کړي لتكونا دیر پارا چشیدہ من المؤمنین دا ایمان لرنکنا پا انسپیریشن ڈالا وقالت اختی او بینیو تا خورد موسیٰ علیہ السلام تا قصفی فالو کوا دے قصفی ہی مانا فالو کوا تاکی بوا فبصرت دی عن جنوبین پس داوچ قتل بیدتا عن جنوبین دلرینا عن جنوبین مانا عن جنبین نا عن جنوبین جنوب مانا لری یعنی بدا سے انداز جسو پہ دا خیال رکی چی دا صندوق جوڑے دے سرے ریلیشن دے یہ وجدہ دیر لے تیروانا وهم لا یشعرون ادا خلق نپوئے دل چکنی دا دی صندوق کے معشوم دے وغیرہ دی جنہیں روک دے نوز چی فرعونیانو دا معشوم راولی ساو کلاوی کنوز معشوم خوشو دے گوڑی معشوم خوشو گوڑی او انفنٹ ملک پاتا ہونا ڈبی والا سوال ہے اس کو ڈبی ملتی ڈبی ملتی نہ یو کو مور پلا پائے نہ ورتے ابل مور سر وقت اسے بچی تربیت کی بیا سبا مور او پلار جاڑی بچے تو خبر نہ بنی وہ استاد اور تعلق اس دن صحیح او بیا چې تعلیم دغه چې کوم ورکو دا مغرب تعلیم چې کوم ورکو اکبر الابادی په هغه زمانہ کې د نسل کاروان چې کله انګریزو باندې په انډیا کې صحیح نہ الابادی یو ډېر خاص په شهر ویل صحیح وی بچے میں کیا بو آئے گی ماں باپ کے اتوار کی بچی کے بعد سر پیدا شد مور و پلار دا اتوار و دا عادات بچے میں کیا بو آئے گی ماں باپ کے اتوار کی جب دودھ ہے ڈبے کی اور تعلیم ہے سرکار کی شکل بھی شودی والا ڈبی اور کے اور تعلیم والا سرکار اور کے صحیح نہ ہوئی تھی کہ بہت مور سے شیخ ہو رہے تو پلار ہو رہے شیخ ہو رہے حضرت ہوں بزدہ سے حالت ہے معشوق صاحب دی اسے بھی ہو زمانہ ٹیلیفون کرو ماں خام اگر بہت حکم میں سے ویسے معشوق میں داسے معلوم کا جو دستی دیکھیا ہونے نہیں معشوقان سے پانی میں بھی آغاز سے اٹھا کنٹرول یہ دریو کالا کرو بس آغاز دس عجیبات وارا عادات میں معافیتا پیسے کٹے لینا اس کو یا پیسے کٹی یا معشوق کٹے یا پیسے کٹی اور یا معشوق نظر پلار پر ٹائم شا اور نو مور پر ٹائم شا پلار ان کار پر مور اگر دوڑا کام نکے بلیون پورا کی پر دا سا چی منتا چاوی دیتا آشا پر جانا ولی دا منگا خدای والی آرام سے غار شکم خارج چیزا فائدہ کی شو صحیح داری سمپل جوان تجربه سے واپس بس کرنا اگر تمام خیال زمین مقابلہ کی زیادت مطمئن تھی تو ہے کیسا
غیر دا یعنی وچه ډوډۍ ده شلمبو سره به خوري یا به سره خوای مطمئن دي خوشاله دي سس نه احمد شوقي دی مصر یو ډېر مشهور شاعر ډېر داسې لکه مولانا روم چې زمونږ دی یا علامه اقبال دی رحمان بابا دی احمد شوقي په مصر کې په یزدي زمانه کې داسې مشهور دی هغه ډېر عجیبه خبره وکړه جوائد النساء نشأن في أمية رزق الرجال جهالة وخمولا لیکن خزی کنا خزی چی بے تعلیم پاتی شی لٹرسی نه ایجوکیشن دو شئی ندی یو لٹرسی ده یو ایجوکیشن ده تربیت ده نو کلا خزا بے تربیت الوشوی ناغا چه کمو بچو تا کم شودیم ورکی نو دا با جهالت شودی وی اولاد بے داغی مرنسز دکی صحیح اب یا وقت سے ہوئی چلے سلیتیم من انتہا ابواو من قید الحیات و خلفاہ ذلیلا چی یواز آغا معشوم یتیم ندے چی مور او پلار ملشوی دی او دیتن رسوا رستفات شویر سوکری ٹیک کیا نشتا ولكن اليتيم هو الذي تجد له امن تخلت او ابا مشغولا وإجدا یتیم آغا معشوم دے چې دا هغه مور داسې چې سار کېږي دا رکوټ وځي او پلار یې داسې دومره بيزي ژوند لري چې هغه سره ټایم نشته نو نه مور سره ټایم شته نه پلار نه کوئی دا ماشوم یتیم ده نه دا ماشوم سره یتیم ده نو چې دی ونیسه نو خړمبه ولا شودو فکر کو نو ساو خړمبه ونه نو چې دا ولا سو کتل زنانه ولا نو چې څوک زنانه راولي چې د ذمہ داری والی د شودې ورکول نو یو زنانه راغله نو چې به دې سینې ته څنګه نه غوښته نو به دا ستاول دې سینې ته به نه غوښته وی بل راولي نو مړه خور ډېر زنانه راوسته د هیڅ شولې وانه وسته خو نه دې کول آی حضور دا موسی علیه السلام په کوټه باندې خو به تا ولا نه او جوړه انو دا خور په ورپسې ترې ور ډېر ګڼ خلک راځم شو او بادشاہ کور کې یو ماشوم راغله دی ګور سمندر کې دومره خپل ماشوم دی رسول الله سمې سپوږ ما پښه خلک ته راځي لوب بدحال موسی علیه السلام کور ته ولاړ صحیح ادا د غټ خلکو کور کې یو غټو خلک خپل نمبر جوړي نو یوې خزه به وي ورګوي زمونږ یو څنګه هغه براول دا غي پای واستل بل به ورګه ما یو خپودا اعمال هغه براول کدا غي شو دی واغسته فلان صحیح دا موسی علیہ السلام خور دا ولاړه ده دې داسې آرام سره ورته وي وې زوم تاسو ته یو کور خبر درکول شم کاغی دی حواله کې شاید چې وي ټیک کیر وکړي صحیح وحرمنا علی المراضع امونږ حرام کړل باندې المراضع پای ورکول کې مېن مراضع دغه مرجع پای ورکول کې خدای ته الله ورکول په ورکول کې خدای د باندې څنګه حرام کړی وحرمنا علی المراضع امونږ حرام کړل باندې المراضع پای ورکول کې خدای من قبل مخکې د مور دنا فقالت دی خوری ہوئے حل ادلکم آیا خبر نلکم تاستا غلا اہل بیتن پتاس یو کوروالا یکفلونہو چه کفالت بکے دی معشوم لوت لکم تاسو دپارا کفالت مانا ذمہ داری چه کفالت بکے دی معشوم تاسو دپارا وهم لہو ناسحون وبوید دی معشوم دپارا خیر خوالی اس لفظی مانا آغای دل پارا خیر خواهی او دل پارا خیر خواهی اسلام مخی دینا چی سوکول راولی شودی و دور کی فرعون وی دا زما خیال ما ماشوم دی چې کوم مصیبت جوړیږي نو خدای ورته وی نه هغه تاسو زرګونو خلک وکړي دا بای کوم لشي بس یک انف زنف اوس دا ماشوم ته نو ته دا پته نشته چې دا زمونږ د کام دی کې بنی اسرائیل زمونږ د کام دی کده بنی اسرائیل دی ستاره پر خطر خو د بنی اسرائیل ماشوم دی د خپل کام ماشوم دا خطر نه دی صحیح نو دا بحث او دا خبر شروع وي چې د خور د موسی علیه السلام او هم له ناسخون هغه د لپاره پروناون استعمال صحیح استعمال اسم ضمیر
وهم له اغه د پاره خیر خوادي نو دا حامان دې په حرامه د سره اعظم دا دې حرامه دې پرم دا سره لرشه نو بادشاہ ته وی فرعون ته ودا جنې هڅه کړه دا د ماشوم مور پلا پیژني هغه ورته تاسو نه باندې دا وایي چې وهم له ناسحون هغه د لپاره خیر خواهان نو د ماشوم خیر خواه مور پلاري ماشوم خیر خواه دا وی په کوم زمانه کې چې هغه د لپاره خیر خوان دي خو دې په پتر چې مور پلاري څوک نو خپل موسی عليه السلام قروا دا سه جاهل خدام بنو هغه وی تاسو دا حق چا درکړل چې زما پروناون مو ته ایکسپلین کړي زما پروناون به ما ته پوښتنه کې چې په دې د لفظ باندې تاسو مراد ده وهم له ناسقون هغه کور والا د بادشاہ خیر خواهان دي اکور والا د خیر خواهان دي د معنا د بادشاہ خیر خواهان دي څنګه په یو لفظ باندې هغه کیس ټوټلی کنه فردتنا الى امي مونږ واپس کده مور دتا چې تقربین وا دې د پارا چې یخي شستګر دې ینه خوشاله شي ولا تخضنا افکر مندنشی ولتعلم دیر پارا چپویشی ان وعد اللہ حق چیقینا وعد اللہ رسول دا ولیکن اکثرهم لا یعلمون لیکن دخلکم جارتے وصریت فخبر نپوئے گی الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول محمد وعلی اصحاب النائم اللہم ربنا ارحمنا بالقرآن زمنا وذکرنا بالقرآن ما نسینا وعلمنا منه ما جهلنا وصلنا تلاوتنا للوانا النهار والله خير الحافظ والرحمن